خدمت مرکز د پاره یو سټپ واغستو چې بده چوکې کې چونګ ډیر خلک راځي ته مرګریتا د خلکو غربت هم د خلکو ته مسلم ډيري د ایسنس لپاره زی اف آی آر کاپی پکاري دا کرایدار چې د خپل اندراج کوي پرمټ شو د ډرایوینګ د پاره نو هغه موږ دا کوشش وکړو چې را په نسبت دا چې خلک بار بار کړيږي او ته مرګریتا راځي نو خو خبردار چې دلته بده چوکې کې زموږ سره سپیس هم نغیر پر من کمپیوٹرز اور کیمراز اور انٹرنیٹ سارے فیسیلیٹیز اگر پروائیڈڈ کرنا دے یو چت تلے چھ دے تس تا تقریبا 8 سے 10 سروسز فری اف کاسٹ ملا وی انشاءاللہ باقی دا زمون مکم سٹیپ او دے کہ زمون سر چکم انچار دے زمون اسمت تے تا ما ٹاسکنگ کو ما دت وی چھ رت دا شزر تا زرم اسٹیبلش کو او اللہ فضل چھ مکھل چھ ٹوٹل بدی منے سدھو ویکس نی دی لگی دے پٹول پروسس منے تگ دے کہ کمپیوٹر پرچیز کول نو سسٹم دسے پر سسٹم چھ اگزم پلال کلا کم دے دسے پر سسٹم زم پر چک در کم دے او دل تم کا ستھا ٹیلنٹ ٹیم در کو انشاءاللہ ساسو نظم دا کوشش سے خدا چھ سوشل میڈیا منے تدی یو فلیکس وغیرہ لگا چھ یار خلق راضی چھ مگ دا فیسیلیٹیز دل دا اور کو پر نسبت دا چھ سڑے تے مرگرے تے راضی یا کڑی گی جگہ اکثر سڑی ضرورت را ضرورت چھ خلکو ته بلګه سانتیا شي باقی تاسو نو بل دا ریکوست دی چې یاره د ډرګز خلاف چې دی د منشیاتو خلاف داغه خلاف زمونږ یو جهاد روان دی صحیح ده زمونږ یو ډیر زیات المیه ده په کوم ځای کې چې منشیات هغه ته هر قسم برای هغه ته به معاشرتي برای می مطلب هغه ته بغلا کیږي هغه ته مرډرز کیږي اقدام قتل به کیږي د دین علاوه اخلاقی برای بم ډیری تاسو لوټ لاټ شي نو ما ډي سپي صاحب زما سره څوز ناست ته په هر جمعات کې د جمعې په منځ کې کوشش لاو کې چې تا مولانا صاحب سره خبرو کې چې مو علما حاضرات چې دي هغه هم بده منشات باندې خبرو شي باقي د خلکو په منځ کې صلح کول چي دي سورې وجرات کې چې کله د دوه مسلمانانو په منځ کې جګړه راشي د درې مسلمان دا کار د هغه په منځ کې صلح وشي د ځمکو معاملې دي د زنانو معاملې دي ټیک دي ځینې خلک سود موت کې د سود خلاف خبره کول پکار دي ٹھیک ده کنه سن هم غلط شي زونه چي دي دا معاشره چي دا په کلکټیو افورتس باندې ټکیږي خو زه سب دا يم چې رازما یا ډي اس پي صاحب یا ډي پي او یا اس اچ او یا د علاقې او تحصیل مير شو ٹھیک شو دا راغلی یا مولي صاحب شو نو معاشره دسنه ټکیږي ځکه چې په الهامي کتاب کې الله تعالی په خپل فرمایي چې الله تعالی دغه پر د قوم حالت نه چینج کوي سو پر چې قوم خپل حالت خپل چینج کوي او تاسو ګورئ کو خدا نه خواسته به د ترکیه په شام کې ډېر غټ زلزلہ راغله 7.8 دا دا زلزلہ د کم په پاکستان کې بالاکوټ آزاد کشمیر کې راغلی و پورا بالاکوټ دونیم لکه خلک ختم دی نو هغه قومونه چې دغه په غوښمنه کرایسس راشي او هغه به قوم ور دیږي یونایټیډ وقت قسم به حب لله جميع ولا تفرقوا الله تعالی قران کې فرمایي چې تاسو یو بل سره اختلاف مې ساتي یو بل سره اکټ نشي اذروایز تاسو کوم سترنت ته تاسو کوم غزور دی هغه به الله تعالی تاسو دشمن چې دغه نه فائدہ لی بل د پولیس ډیر زیات کار دی بده کې مونږه ډیسپیوټ ریزولوشن کونسل یو کمیټي جوړ کړی دا هغه د جندل په سرکل په لیول باندې آباد را خپل کار مارکای د دې نه علاوه په هر ثانه کې مونږ پولیس لایزان کمیټه جوړ کړی دي پولیس لایزان کمیټو مطلب دا دی چې د علاقې چې کم نمائندگان دي خ خلک چي دي دا چک کې بغجمان چې کم سړی باندې فایر شو دي ناغه نامه ته ډی ار سی کې پکار دی نو ماته په پولیس لایزان کمیټه کې پکار دی یو یو سړی زما سره درې سلو میاشتې په پولیس لایزان کمیټه کې دی خو دا کار دی چې دی ماته نشاندهی کوي یاره دیزی کې نارکوټکس خرڅېږي دیزی کې سمګلنګ کیږي دلته غلط خلک کیږي دلته جوا کیږي دلته نور د کریمینل خلک راځي د دې خلکو آیډینټیفیکیشن او بیسک ساسو نمونه او بسې غرایز کی ٹھیک ده کنه نو ساسو دا کار دی بل دا چې د پولیس په باره کې خلک ډیر زیات مس پرسپشن لري و زمونږ 101 کسان په پولیس لاین پېښور بلاست کې چې دی خودکش کې هغه شهیدان شو زمونږ یو جرګو نه بایګو سړی ورته چې را ډي اس پي صاحب رشوت خور دی وایسي چور رشوت خور دی نو ماته ستاسو سره ثبوت شته حدیث کې چې شروعات کې ګر راشي ول مرت شي کله ما فنار د رشوت دینه ولا ذکر دی چې یو سړی ورکول والے نه رشوت نو غستل والے یو سړی مشکې دی
زو ڈی پیو لیول سڑے ما افسر بارے گم زو ما نہ ہمیا شوز 500 روپے نہ داغستی انا ما تری ضرورت تھا اللہ فضل لار ٹول چسون ناس تھی دا خخ فیملیز نے دی دا اللہ فضل دار سڑے دا خخ فیملیز نے دی پولیس دا کار چھے دا محکمہ حضرت عمر تعالی نو جوڑ کڑے دا امون چکلا دا نائٹ گش کو تاس تم ویلی نہ شپا آیا روز ما نے من دا غریب سڑی مدد کم کو حدیث کے راضی چچا دا مظلوم مدد کو پاگا من جنت واجب سو صحیح بخاری حدیث تھی پا آیا روز ما نے زمون دا دیس خلق کو مدد کو ساسو طرف نے سب دا زمون یو خواست تھی چا عوام تلار سے دا عوام کے حالانکہ دا پولیس والے ساسو رو سارا 24 گھنٹے اویلیبلی ٹریفک والے پر شکل کی پیٹرولنگ کی گی نا کی دی کوشش کوئے چیارا بغیر نمبر پلیٹ موٹر سائیکل دا یو قانونی جرم دے کالی شیشی گاڑی استعمال دا یو قانونی جرم دے غیر قانونی اسلحہ ساتل دا یو پخپل یو جرم دے دسے اینٹی سٹیٹ خلق شرپسند عناصر خلق لا روٹے ورکول منگا منڈا تراغلو دلتا سی آپریشنو شبا گیو سڑے انکاؤنٹر شو وٹے ور جسی حساب کتاب شو اس باقی کی خلق چو اس لاڑا ما ما دا خلق تا پوس کے چدا خلق شو اس میں قتل نہ بجومات کی خلق ناس دے خلق دا غدا پر دعا کے او اگا سڑی پر سر مانے سٹیٹ چے دے شل لاکھ روپے کھوی او پاگا کی اگا علماء کرام ہم شہیدان کر اس بدی پیشاور بلاس کے چے دے سل قرآن مجید نہ شہیدان شو پر ہر قرآن مجید مانے زما دے یو یو پولیس والا اینا پرتا دا سبا خو بقوا اللہ تعالی خو اخرت مانے غزم بلیف شتا کنا اللہ تعالی تب مونگا پیش کی گو اور حدیث کی دار ازی چی شہید بسیب دا تمنا کے چی کاش ما تا جوان بیا ملاو شوئے او زو واپس را شما زو دی دنیا کے بیاد اللہ تعالی دا پارو جنگی گو حضرت ابو بکر صدیق رتا نو قول لے چی کم استر گا دا اللہ تعالی پلار کی کولاو پا دیشی او دا خلقو پہ حفاظت کی او دا شپیتاو کالو دا عبادت نغور دے او دا ڈیپارٹمنٹ چی دے بدی کی زمین سا غازیان دی دی کی زمین سا شہیدان دی او بدی کی زمین سا دیر خف امیز خلق شتا زما تاسو د پولیسو والے زما درې پولیسو والا وفات شو د هارت اٹیک نه او ټول ته د جمعېش په ملاو شو او حدیث کې راځي چې کم سړی ته د جمعېش په نصیب شو هغه باندې د قبر عذاب نه دا د غوي هغه نیک نیتی او خپل نوکری چې څنګه کړی ده استاد سره زما دا سب ریکوست دی چې معاشره چې دا سب پولیس نشي ټیکولی مونږ یو بل اپروچ ته هغه ته ویل کېږي کمیونټي پولیسینګ کمیونټي پولیسینګ دا د چیر بدې کې به عوام د پولیس سره شان بشان ور دي مونږ تاسو نه تاسو زمونږ نه زو تاسو زبان وېما زو تاسو د یو کلچر نه ما صحیح ده کنه دا ټول خلک شي دي تاسو به ادار چا انټریکشن ناغلي اره سره چې یاره پولیس دسه پولیس دسه په پولیس کې زو دا نه ما 19 20 په پارځ کې کی حضور پاک سلام مدینه ریاست یو قائم کو خلکو یې جرم کې ظفر اغله یا جرم کیږي حضور پاک سلام نه بهترین انصاف سیستم نشي کېده په هغه ټیم کې شراب سکل کېدل په هغه ټیم کې جوا کېدل پاگه ٹیم کی مرڈر شوی دے زنا شوی دا او بیا اگل تا دا قانون یو خپل سسٹم ہو اگل دا سزا و دا جزا دا پولیس خدا کار دے چی ما دا قتل والے سڑے ونیو 48 گھنٹو کے سمرباغ والا کس ونیو سید دا ڈیڈ باڈی پرتا دا روڈ سے مسئلہ را گلے دا چی کم روڈ خپل روڈ وجلے دا اگل را گلے وگا پرچو گلے چی ارزمار روڈ چا وجلے دے و قرآن کیوے لگی وقول قول سدید تا چکل خبر کوئی نسی خبر کوئی مونگ چکل بدے خپل معاملاتو مانے دا مذہب چې دی دا سب د جمعه پورې پکار نه دی مذہب چې دی هغه مال هغه پکار چې زما 24 غنټه ژوند چې دی هغه د مذہب مطابق شي زو سره فرشته خو نه ما په دې موږ ټول کې یو سره دانی شول چې یار زو فرشته ما یا زما چې دی زو په کردار کې ډیر زیات شوتم نه چانه یو سره هم دا کلیم کولی نشي نو پوینټ اف ویدار چې تاسو نه زما سب دا ریکوست دی چې پولیس کو تاسو په ناکامه نه چیکای ل کوپریشن کوي ٹریفک والے کو تاس تو یار چھپا روڈ مانے گاڑے غلط گاڑے مار دے یار سائٹ لگ گاڑے ور دے لگ دا برداشت مظاہرہ کرے بل پس زگی کی مسئلہ راشی تاس ٹول ماشاءاللہ سپین گری ہے سپین گری سڑے چھ کلے پیو محفل کی کینی نو خلق دا غدا گری او دا غی اختو چھ دے اغا احترام ہے اللہ تعالی بخپل مانے فرمائی کہ کلے دے انسان گرا او یخت سپین شی تو دد دی سپین یختو نہ متا حیا راضی